د بېباک رایې ګرانو کتونکو یو وارې بیا به په دغه ریپورټ کې خبرې اترې کوو چې د هغه مضبوط جرنل چې په تصور کې هم نه راتله چې د هغه خلاف په کاروي شي هغه 14 کاله قید شو. نو د خلکو سره خبرې اترې کوو چې کوم یې سهولتکارو د هغوی باره کې څه وایي. نو راځئ په دغه ریپورټ کې زموږ سره اوسئ. هارون درته وایي چې د فیض حمید خلاف دا کاروي د پوج دننه خود اغتصابي او آیا ګڼئ چې د سهولتکارو به موږ ګرفتار شي؟ مننه جی، بس دا خو یو ښه اقدام دی او د پوج دننه چې کوم دی نو یو تبدیلي غونډه کې راغله، ځکه چې تر اوسه پورې داسې نه دي شوي. نو انشاءالله د عوام به هم چې کوم دی په پوج باندې اعتماد برقرار شي نورم، او د سیاسي لحاظ سره هم چې کوم دی نو په دې باندې ډېر غټ اثر پرېږدي. چې کوم یې سهولتکار دي دا ګڼئ چې هغې خلاف اوس کاروي کېږي؟ بلکل جی، چې د هغې خلاف کاروي وشي او هغوی ګرفتار کړي شي نو الله به چې کوم دی سیسټم ټیک شي. جی دا خو ښه کار دی چې ګوره دا غالب کسان کوم دغه یې او دا دغه شي نو دا ډېر ښه کار دی. چې کوم یې سهولتکارو کوم یې سهولتکارو دا ګرفتار شي د هغې خلاف هم کاروي شي. او جی او دا په دې وخت کې ته څه ویې لکه دې وخت کې ته مطمئن یې صوبه کې خلکو سره روزګار شته؟ یاره جی لوبه ډېره روانه ده او انتشار پیدا شوی دی دغه شوی دی. دا په صوبه کې ډېر بدحال دی، ګراني ده، هغه ده بېروزګاري ده. هارون مې درته وویل چې فیض حمید ته دا سزا ورول د پوج دننه د خود اغتصابۍ ته څنګه ګورې او دا ګڼئ چې د ده د دې ګرفتارۍ وروسته به دا نور هم ټیک شي؟ یاره دې سره به ملک ټیک شي که دغه شانتې دا غله رانیسي او دا دغه رانیسي نو دې سره به انشاءالله چې ملک ترقي وکړي او ملک به ښه شي او په کار ده زموږ حکومت له چې دغه شانتې کار کوي. خو دا یو مضبوط جرنل او تصور کې هم نه راتله، ده سره چې کوم سهولتکار نو په کار دي هغې خلاف کاروي شي. بلکل د هغوی خلاف وشي چې څونه ملګري دي دوی چې د دې خلاف کار وشي. ښه دې وخت کې تاسو مطمئن یې د صوبه کې د حالاتو نه؟ یاره جي بس حالات خو خراب دي خو الله دې رحم وکړي جي نو ډېر حالات خراب دي. روزګارونه نشته؟ روزګارونه خو بلکل نشته. هسپتالونه صحت معاملات یا هېڅ هم نشته جي، بس هر سړی په منډه دی، بس ډېر بوره حالات الله دې رحم وکړي نو. خو دې سره د فیض حمید د ګرفتارۍ سره به په پوج باندې اعتماد نور هم بحال شي انشاءالله. خپل پوج سره خو مینه کوي؟ بلکل.